اطلاعاتو ته د لاسرسي کمیسون رئیس عینالدین بهادری همداشان وویل چې د وسلوال طالبانو سره د سولې د خبرو پایلې باید د خلکو سره شریکې شي، چې د افغان حکومت او طالبانو ترمنځ په کومو مسایلو باندې خبرې کیږي. 42 سال جنگ در افغانستان به یک نقطه رسیده که ما باید یک تصمیم تاریخی را اتخاذ کنیم و این تصمیم تاریخی با چشم پوشی در برابر مردم قطعا به منافع ملی نیست. گفتگوهای صلح باید در حضور داشت مردم واضح برای مردم گفته شود که تصمیم چی است. بعد از 42 سال منازعه، جنگ، خشونت و کشتار، انواع مختلف کشتارها، تصمیم نهایی چی خواهد شد؟ دغه راز د جمهوری ریاست د عمومي دفتر د پالیسۍ او بررسۍ مرستیال محمد ابراهیم تمیل وویل چې افغانستان په 1995 کال کې د پرانیستي حکومتولۍ مشارکت نړیوال سازمان غړیتوب ترلاسه کړ. هغه وویل چې د پرانیستي حکومتولۍ د عمل لومړۍ برنامه یې بشپړه کړې ده او اوس مهال د عمل دویمه برنامه د بشپړولو په حال کې دی. نوموړي زیاته کړه چې افغانستان د پرانیستي حکومتولۍ مشارکت کې پر خپلو ژمنو عمل کړی دی او په بیلابیلو برخو له هغې جملې شفافیت او اداري فساد سره د مبارزې برخه کې لا ښې لاسته راوړنې لري. افغانستان در سال 1395 عضویت مشارکت دولتداری بازی به مللی را به دست آورد و یک برنامه عمل ملی یک که تکمیل گردید و فعلا ما در حالت تکمیل نمودن برنامه عمل دو که 18 تعهد داره البته او را به پیش میبریم. په ورته وخت له اداري فساد سره د مبارزې کمیسیون کمیشنر سید محمد هاشمی وایي چې افغانستان د تیرو کلونو پرتله له فساد سره د مبارزې په رده بندۍ کې په ښه ځای کې قرار لري. نوموړي زیاته کړه چې افغانستان دولت له اداري فساد سره د مبارزې کمیسیون پر بنسټ او د خپلو نړیوالو ژمنو په چوکاټ کې په 2018 کال کې له اداري فساد سره د مبارزې ستراتیژي تصویب کړې ده. کشور ما توانسته است در رده بندی های جهانی مبارزه با فساد نسبت به گذشته در موقعیت بهتری قرار گیرد و همینطور در ردبندی های آزادی رسانه ها در سطح جهان از کشورهای همسایه در جنوب آسیا و آسیای مرکزی پیشی گرفته. همدارنګه د افغان ښځو شبکې د بورډ رئیس محبوبې سراج وویل چې ښځې اوس مهال په سیاسي، اجتماعي او مدني برخو کې فعال ګډون لري. هغې وویل چې دغه قشر د لا زیاتې ونډې اخیستو په مخه په هیواد کې د پرانیستي حکومتولۍ د پیاوړتیا غوښتنه کوي. زنای افغانستان د سې مسلې حکومتداري باز د سې موضوع خودمی فساد اداري و مبارزه علیش مې فهم حکومت هم بسیار چیزها کرده، د هیچ جای شک نیست، مثل قوانین نازنینی که سرزمین داره که به صورت عموم هیچ کدامش تطبیق نمیشه. این حال خیلی پس ما باعث مردم، باعث اتبای از این مملکت و باعث ملتی که هستیم و خیلی ما باید سر خود به گریبان خود بکنیم که ما در کجا کم آمدیم. و ده ناسته که اول شول چی پای هواد که ده پراخ اداری فساد ده مخنوی لپاره حکومت بلا بیل اداری را منسک کردی تر چود اداری فساد پر وړاندې جدی مبارزه وکړي چې دوی پروانه تر ډیره بریده بریالی هم دی.